بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ تاسو HTML کې مارکیو ټاګ وایو. کم ټاګ وایو؟ مارکیو. مارکیو ټاګ څه وظیفه لري؟ مارکیو ټاګ د یو نوښتې یا د یو کنټینټ چې دی یا محتویات چې هر څه وي دا غوی ته د انیمیشن یا د حرکت ورکولو په خاطر څه کیږي؟ استفاده کیږي. که څه محتویات غواړي چې هغه څه ولري، حرکت ولري، نو بیا د کم ټاګ نه استفاده کوو؟ مارکیو ټاګ نه. نو منتظر کیږي چې برق راشي او دې وګورو چې څنګه مارکیو نه استفاده کوو. نو موږ ویلی چې مارکیو ټاګ د انیمیشن یا د حرکتونو ورکولو په خاطر څه کیږي؟ استفاده کیږي. لکه څنګه اوس ګوره، زه راځم یو ویب پیج جوړول غواړم. نو یو خالي پیج لیکو HTML او بیرته سلاش HTML بندو. د دې ځای نه وروسته راځو په دې ځای کې هیډ او بیرته هیډ بندو او دلته ټایټل لیکو. لیکو ټایټل کې چې ویلکم ٹو ٹیسٹ ویب سائٹ مثلا دانوم شو او سلاش ٹائٹل بندو او باڈی خلاصو باڈی سوری باڈی او بی جی کلر ایکول ٹو ویٹ دارنگ ورکو او لاندې به باڈی هم بند کو. خان باڈی کنٹرول اس دا سب تو ڈیسکٹاپ کے اے بی سی ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل دا پیج لرو په کم هغه کې خلاصی گی انٹرنیٹ ایکسپلورر کے. کزو غواړم چې په کروم کې خلاصی بیا څنګه کو اوپن ویج او کوم چې ڈیفالٹ ہمیشہ په کروم کې خلاصی کنٹرول پینل ڈیفالٹ پروگرام سٹی ور ڈیفالٹ پروگرام او دې ځای نه چې کروم خو ځا ما که صحیح ده پاک نه کې اوس به پسې در کوم او الله الله زم راځي خپل هم کنه کله اپشن در کوي پوه شي بره د پاجي سټس ڈیفالٹ خان دا خالي صفه لرو. په دې منځ کې زه اوس لیکم H2 دویم هیډینګ په دې باډی کې جوړم دوه سایز H2 ورته لیکم چې څه شی عزیزی ایجوکیشنل کمپلیکس. ها ضرور نه ده چې ته ګوره اول H1 ولري بیا H2 دا سایز لري. ها H1 سایز غټ ده، H2 سایز وړوکی ده. زه نه غواړم چې په هغومره غټ سایز جوړ کړم. عزیزی ایجوکیشنل کمپلیکس دا لیکل دوو کې او دلته سلش H2 ښه ګوره یاد وساتئ. ضرور نه ده چې تاسو اول H1 ولري بیا H2 جوړ کړئ بیا H2 ولري H3 جوړ کړئ. هر یو ډیکلیئر کولی شي. سو کنټرول سیو کوو. اوس که راځو دغه لیکل موږ تاسو په دې ځای کې لرو. زه غواړم دې ته حرکت ورکړم. سو کوم حرکت ورکړم چې دا دې همداسې حرکت ولري روان دي. نو موږ دا نیسو په مارکیو ټاګ کې د حرکت ورکول لپاره. چې شي ته حرکت ورکوي؟ تصویر ته حرکت ورکولی شي. موږ دا هیډنګ لرو. هیډنګ ته حرکت ورکوو. نو دې نه مخکې مارکیو ټاګ خلاصو ښه او د دې نه همدونه حرکت کړه. که دا بند نه کړو لاندې څه موږ چې دي بس ټول به په هغه کې راځي ښه روان بهي. نو دلته مارکیو همداسې لیکل کېږي ښه مارکیو دا به ولیکي او کنټرول یې ثبت کوي. اوس را واخله ریفرش ګوره نوشته څه لري؟ حرکت لري. خو اوس دغه مارکیو چې دا هغه لري اټریبیوټ لري. دا خو ټک شو. دا ټک خپل څه لري؟ اټریبیوټ لري. اوس ګورو دا همدلته روان دي. یو اټریبیوټ لري بی جی کلر. څه شی؟ بی جی کلر. دا اټریبیوټ بیکګراوند کلر مساوي کې د ریډ سور رنگ ده ولري ښه سیو یې کړه. اوس ګوره دا کوم ځای کې چې نوشته حرکت کوي هغه ځای به څه کوي؟ سور رنگ دی. زم دا سور رنگ د پاس ونی خلی دا ماته هغه وایي کفایت څه وکړم دا پاس جي سره وینې دا دلته ګوره لږ هغه لاړ نو ول نه پوهېږي ته ووایه فارمز ولې نه ده ویلې ویلې نه نه ته ووایه آفرین ټاپ مارجن موږ ویلي که نه ګوره دونه ځای خالیګا وجود لري ښه ګوره ټاګ موږ درته ویلی د دې په استفاده به ته اوس خپله پوه شې کنه. اوس ګوره ټاپ مارجن مارجن ګوره دونه خالیګا ده. نو ټاپ مارجن ګوره باډي ده ښه دا د باډي اټریبیوټ ده. باډي کې ورته لیکم چې د باډي ټاپ مارجن مساوي که د څو سره؟ صفر سره. ټاپ مارجن بیخي ختم کړه ښه کنټرول یې سیو کوو. چې کله راځو اوس ګوره دا ریفرش کړو پاسونې صحیح شو کنه؟ هغه پاس نه خالیګا درلودله ګوره دیخوا او دیخوا کوم خالیګا لري. که ته دام ختمول غواړې دا د باډي لفټ او رایټ مارجن جوړ کړه ګوره ښه باډي ته ولیکه ورته چې لفټ مارجن ایکول ټو زیرو چپ طرف مارجن هم صفر کا رایټ مارجن ایکول ټو زیرو او رایټ مارجن هم صفر کا ښه اوس به دا بیخي هلته ونخلي سیو یې کا اوس ګورو ریفرش کوو دا ښه صحیح شو کنه دې شکل دا یو اټریبیوټ.
بل اټریبیوټ موږ سره د دې های ټو ویټ مارجن دی خپل د دې اغه د دا بیجی کلر خو ژغې شو هایټ ایچ ای آی جی ایچ ٹی هایټ مساوی کده سومره سره 50 پکسل مثلا صحیح نه اوس ګوره سیوی کا دغه مارکیو دا بیک گراوند هایټ ګوره 50 پکسل شو کم شو کنه شو کولای شي دا تاسو سو کوي زیات کوي او یې کم کوي ویټ هم کولای شي چې سو کوي کم او زیات کوي زویم دا مارکیو د حرکت ولري خودونه نه ویټ مساوی کده سومره سره ویټ ورته هم 800 پکسل دی سومره 800 پکسل اوس ګوره دا کرا واخلو ریفرش کوم دومره هم داسې صحیح ده زویم 800 پکسل دی خو په سنټر کې دی نو الاین هم لري شاید وی لري شاید ونه لري نه پیګم چې الاین پراپرټی لري کنه لري خام اوس ګور اټریبیوټ نور تلې کو چې الاین ایکوال ټو سنټر کنه درنو ته بیا خپل په سنټر ټایپ کې ونی سو خام کنټرول اس سیو کو او ریفرش کو نه نه شته الاین کار نه کوي کغواړی ما باندې راوړې نو ویلې سي نو زه ما باندې نه راوړم مست کوم په پوښې او سایز هم 800 نه غواړم سومره ده خالی پریدم چې خالی پریدو ډیفالت سایز راځي خام سیو کا ای سمون پکې نه دی کېنو نو ډیفالت چې سونه سایز هم عمر را نه دا ګوره نو دونه سایز کوم نه غواړو کنه نو زه ورته لیکم چې ویټ از ایکوال ټو سومره سل دا چی شې شو سل فیصد فیصد یعنی ټول صفه دی ونی سیزن سره خام دام را وړوس په دې ځای کې بل اوس ګوره دا تیز تیز دی که ورو ورو برابر زویم چې دا لږ تیز شي دا یو اټریبیوټ لري د سکرول اماؤنټ په نوم باندې چې شي اوس ګوره دا ویټ نو وروسته زور دایم چې سکرول اماؤنټ ایکوال ټو سکرول اماؤنټ مثلا 15 سیو کړه ها سکرولینګ اماؤنټ ګوره سو شو کنه شو تیز نه نه پر پلان غه کنه سکرول اماؤنټ ایکوال ټو اته وایم سیو کو ریفریش کړه تیز شو کنه شو تیز ګوره کنه سرعت سو شو زیات شو خي طرف نه دی که چپ طرف نه دا حرکت کوي خي طرف نه چپ ته زیات سن زور تایم ډایریکشن د دوی سره جوړول غواړو ډایریکشن جوړو پوه شو نو راځو تر دې کوچ ډایریکشن ایکوال ټو سشای لیفت صحیح ده کنه جهاد لیفت خو آلریډی ده کنه ها ډایریکشن ایکوال ټو سشای رایت کنټرول اس سب ته کا اوس ګور ریفریش څنګه چل شو ورک شو آرام شي اوس سره کوم صحیح ده کنه کم طرف نه ده اوس صحیح ده کنه خې طرف ته راځي پوه شي نو دا راځي ها نو ډایریکشن اوس دا زر لدی خو نه روان ده موږ دا رنگ څو رقم کوس څنګه څو رقم ته مثال درې رنگول داسو ولا نشي دا ولا هر څه کوي شي ښه خو اوس نه اوس فورو به پری پوه شي زکه اوس موږ ډیزاین نه وایي صرف د بیس اچ ټی ام ال بیسیک الیمنت ماري کې ګور وړو چې کم کم شایي دی وکه هر رقم ته چې وړه کولای شي اوس ګوره عزیزي ایجوکیشنل کمپلیکس رنگونو کې ورسته بیا راځو تاسو ته تشریح لرم مکمل رنگونو باندې ښه تام را واخیسته بل راځو څه کار کوو دام را واخیسته په دې اندازې سره دا روان ده نو راځو بل موضوع موږ تاسو چې ورته لرو ڈائریکشن رائٹ نہ اور تم سے ایک ٹاپک سمانا دس گو رہا نو نہیں کنا ٹاپ باٹم سب اور خیر مزہ پیدا ہے اس سے ڈائریکشن نو حرکت ہم نے اس چل کے سنگ ہے اس چل کے کام دې سیده دی ورای ها اوس دې ور خطا دی سیده دی ورای نه دا بدلو صحیح ده کنه نو دا یو بل اټریبیوټ هم لري د بیهیویر په نوم باندې چی شي بیهیویر بیهیویر ایکوال ټو الټرنیټ الټر نیټ ها اوس وګورې چې دا سره خپل بیهیویر دا اوس فرق یو چی شو ودرې ده کنه حتما موږ دلته سپیل کې اشتباه لرو بیهیویر ګوره ها بیهیویر کولای شي سلاید الټرنیټ او سکرول ها اوس ګور ازر ازم ورته چې دا سره کوم تکو سلاید به کو ها کم ډیزاین ته راوونه بیهیویر سلاید حالت تک ها کنټرول اس سب ته اوس ګور ریفریش ګورو چې سلاید حالت کې دې سره کوم تکار
ودریګه سلاید باندې پوښښې راځي راځي اخر کې به ودریږي او کدا سکرول کو هم دسه برواني ک الټرنیټ کو یو زلزی ها بیرته بیا لا غزه نه راځي دا کار کوي نه پیغام دا براوزر د الټرنیټ سپورټ نه لري که څنګه بیا بل براوزر سره خلاص پات کوي ریفرش کا نه کو نه شو کنه رائټ کلیک اوپن وچ شي وې کو کروم به کو ها اوسې شو کنه ګور کروم باندې پات کو دا پیدا وای راځي ګورا بیهیویر م کم ور کړی دا الټرنیټ ها دې ځای ته چر اور رسیدل دې ځای بیرته زیات ها بیهیویر عادت سره کوم ته بیهیویر وږي اوس وای تړي رغبت بیهیویر لري خ کریکټر نه لري خ خو یو خاصلت دوی دا سره کوم ته بیهیویر وډري دا سي الټرنیټ بیهیویر دا زیو راځي دا سه ورکیږي نه کول شي نو دا درې رقم ته آپشن موږ ته سي بیهیویر کې ضرورت سره کوم ته دا درې دي ها نو اوس په دې موضوع خو رسیدې کنه اوس ګور از تاسو ته پدې کې یو نن یو عملی مثال کارو پوښ به پدې مارکیو باندې لینک باندې یو بل ټاګ به موای فریم چې شی وای یو فریم ټاګ وای بیا زه درته بل شیم خیمه ها دا صفه لروي بي سي کنه دې ته بس نوم بدل کما نوم بچي ور کما بي بي سي کنټرول ایکس دا وکټ کو را به وډو عمل ته چې موږ د بي سي په نوم فولډر لرو ځکه دا ته پیجو نډیرو یو بي سي دا یو ټیسټ دا بل چې شی دا بي بي سي دا نن موږ تاسو اوس ګورئ یو بل پیج جوړو آی فریم ټګوایو کوم ټګوایو آی فریم آی فریم تاسو ته یو چوکاټ خلاصې ها چوکاټ جوړې پدې کې زه تاسو به اوس پدې شکل کنه وختم خو خیر نن لګي اوس من ټنا وخت راځي ها خو دې مثال تکمیل صحیح شو اوس ګور راځو نوٹ پیډ خلاصو پدې ځای کې ایچ ٹی ایم ایل یو بل پیج جوړ مخه دا درې دې په ځای پاتې ایچ ٹی ایم ایل او بیر د ایچ ٹی ایم ایل ټاګ راخلو سکو بندوې او هډم راخلو هډ او پدې ځای کې سوري هډ مولاول نه بند کړای کنه هډ او هغه پښتنه چې تا کولې اوس ګوره ها پرون سوال جواب دیم نن درته راځي بل کې ها اوس ګورو دلته هډ شو بیا مې هډ بند کړ او ټایټل ټایټل کې مرزم اور طریقه مچ سوشي مین ها عزیزی ایجوکیشنل کمپلیکس دا دې پچی شي کې لیکل شوی ټایټل کې او ټایټل به بیرته سو کو بندو او راځو پدې ځای کې ها باډي بي جي کلر ایکوال ټو سیان تمره ورکو سیان سیان په پیژنې ها او د تبیر تراشه سلاش باډي ورکې ها دا کنټرول سب کو ها چیرته وړو ډرایو جی تا پام دې فولډر کې مثلا د مین ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل په نوم باندې زمو مین صفحه کا ها دا لرو دا سیو اوس ګورم زه راځم هم دې فولډر نه دغه مین صفحه خلاصوم دا سیو صفحه لرو اوس کار کوم زه هم چې په دې ځای کې یو فریم ولرم سو لرم فریم چوکاټ جوړ کړم نو ته یو چوک ټیبل نه ګوره ها فریم ټیبل بیا سبا سبا بل سبا مون سم ور باندې سبا کار شروع کوم اوس دلته یو فریم جوړوم آی فریم ان لاین فریم جوړ کړم سره کوم ته فریم جوړو دا هایټ او ویډت لري ها W I D T H ویډت مساوي کده سمره سره شلا شلا شلې روډ کې فریم راځي ها پکسل ا پوښ وي که فیصد کې اول پوښ وي فیصد نه پکسل باندې موږ مثلا وته تینو او کوشش وکړئ اندازه فیصد کې خدا کې پکسل کې فیصد کې پکسل مصابت پاتې کیږي موبایل کې کته دار اخلي سکرین بیا خلاص هي دا به اتومات ځان د چا سره برابر کړي د موبایل سکرین سره فیصد خدا ها چې فیصد استفاده کوي خو ما د دوستي شهر واخیستم 1500 پکسل مرو واخیستم که وره نه کې بي ډیفالت اټس مین دا پکسل ده ها ویډ 1500 هایټ مساوي کده سومره سره هایټ د 1200 سره صحیح شو اوس ګوره کنټرول سب ته کا زه درته راځم یو فریم لرم فریم مخلص ویني یو خالي فریم شو کنه شو په دې فریم منس کې چی شېری زه ما غا بي بي سي صفه دې دې منس تر اوري پوه شو کنه نو زه راځم دا فریم یو بل پراپرټی مې لري د اس ار سي په نوم باندې ها اټریبیوټ لري اس ار سي مساوي کده چی شي سره هم دې فولډر کې اور سره ده کنه بي بي سي ډاٹ ایچ ٹی ایم ایل پوښښې دا مرا واخیست کنټرول سابټیک را سره ریفرش وره دې ځای کې دا صفه مونږ راوستل سر دې څنګه ټیبل فریم جوړ کا هغه کې څه وکا بل صفه راوړه بل راوړه بل راوړه نو زه دا کول نه غواړم ها اوس در اعظم څه کومه دلته دا فریم زه اوس فعلاً د پاره پوښښې کنه چې دې کې نن یو شی راوړای شي نیمم ورکوي شي ها نیم مساوي کده چی شي سره
درې دانه ای یا دوه دانه ای دا د چا نوم شو دا د فریم نوم ده ها زه دا فریم څنګه کومه ویټي 1500 نه کوم ورته هم سونه کا سل فیصد ای کا ها ویټ د دې وسونه کیږي پورا صفه نشي صحیح ده کنه دو داسې یو فریم ده لاندې م راوړم هایټ هم د دې زیاتومه هایټ هم ورته هم چې څوک هایټ به فیصدی نه کیږي ها ځکه هایټ اندازه نه لري لاندې چې راځي سونه راتللی شي ښه اوس ګوره که سل فیصده یې وکړو اوس که چیرې دا راواخلو صحیح شو که نه د صفې په اندازه هایټ خو زیاتېږي نور هم ځکه ښه هغه چې سونه ته لیکل کوي دا راغلل اوس ګوره دا فریم لرمه د دې فریم په سر کې زه راځم او اوس ورته هم اس آر سي نه ورکوم اس آر سي کومه ده دا ده بی بی سي ډاټ ایچ ټی ایم ایل ته نه لرې کومه چې سورس کې چې شی راشي هیڅ څه هم نه راځي پوه شوې خالی فریم لرو سورس کې چې شی د دې په سر کې زه لیکمه نیوز امیج ویډیو پوه شوې لکه مینیو جوړوم ښه تا چې ویلې چې بدلېږي دنه چې یو واره لاندې راشو بیا هلته راشي اوس دا مثلا په بل حالت یو طریقه بله زه درته ښیم زه راځم دلته جوړومه چې شی لیکلی دي مثلا نیوز چې شی نیوز او سپیس ورکم که نه ان بی ایس پی اینڈ ان بی ایس پی کاپی او کنټرول بی دا به پیس کو دلته دومره سپیس وروسته دې دلته لیکلی وي چې څه شی ایمیج صحیح ده مثلا اوس راځو د دې نه وروسته دا راخلو درې صفحې هلته لرو که نه ټیسټ د ای بی سي ده او بی بی سي ده ښه او بل جوړومه چې شی اباؤټ اس اباؤټ اس او دلته بیا دومره سیو یې کړه اوس ګوره د دې په سر کې موږ سره دا شیان راغلل دا خو موقع ته تینوی شي اوس ګوره زه هم چې نیوز کلیک وکړمه خلاص یې کړي په دې ځای کې ماته نیوز ایمیج کلیک کړم په دې ځای کې ایمیج را خلاص کړي اباؤټ اس کلیک کړم په دې ځای کې موږ ته اباؤټ اس را خلاص کړي اوس راځم دا هر یو په ایټک کې نیسم کوم یو ټک کې ایټک کې دا ای بی سي صفحه مې چې خلاص کړم دا به څه وکړو دې سورس وایستو دې نه مخکې ای ټک خلاصوم ای ایچ آر ای ایف ورته هم چې څه شی خلاص کړه ای بی سي ډاټ ایچ ټی ایم ایل دا خلاص کړي صحیح ده که نه هو ټارګیټ ایکوال ټو څه شی انډرسکور نه چیرته خلاص کړه ای کې که نه د دې فریم کې ماته خلاص کړه ها ټارګیټ ایکوال ټو ډبل ای پوه شوې او له دې ځای نه وروسته راشه داسې وکړه بکس لش ای بند کړه ښه د دې فریم نوم ډبل ای ده ښه یعنی چې کلیک مې وکړه خلاصه کړه خو په دغه ځای کې ماته خلاص کړه اوس ګوره دا بل راخلمه ایمیج ته لینک ورکوم ورته هم ای بی سي ډاټ ایچ ټی ایم ایل نه بی بی سي ډاټ ایچ ټی ایم ایل په کوم ځای کې په همدې ځای کې صحیح ده که نه او دلته راځو ورته وایو چې څه شی ای ټک بیرته بند د دې نه بره بندو وکړه دلته راځو او د دې نه بره ای څه کوو بندو وکړه او راځو په دې ځای کې او ورته هم چې ای بی بی سي نه ټیسټ څه شی ټیسټ سره لینک ورکړه او ټیسټ بیرته څه وکړه ای بند کړه کنټرول ایس سب ته وایښه اوس چې کله راځو موږ تاسو دا راواخلو ریفرش کړو لینک خو لري ګوره نیوز نه د نیوز صحیح ده که نه کولی شي ته راشي دا دلته وکړم پوه شوې هم دا یو پیج ده دا خبرې په نیوز کې دننه اوس ګوره که نه خادي څه وایې چیشی که فریم سیټ کې فریمس نه فریم سیټ خام وای وال تم کیدلې شي پوه شو خو مون هدف آی فریم د خواغه کې بیا د سنه کې هغه بل رقم ته ده فریم سیټ وای مون لا تر اوسه نه دی ویلي اوس ګوره مون مارکیو کې خبره کوله هغه په خاطر مې دا فریم مستعر در دره واخې څه پوه شو اوس ګوره دام را واخې څه اوس ګوره دا دی یو صفه ایمیجز کلیک کا دا دی ایمیج صفه اباوت اس کلیک کا دا دی اباوت اس صفه ها په دې کې ګوره بیا دا نه بل لینکونه دي صحیح ده کنه په دې کې دا نه صحیح شو دا کس ده دا بیرته بک ده وینه فرمان دا ته دا ښه کنه چې دې په ځای ډېر راشي نو دلته یو بل صفه ولرې بانک به تا ډېر عکسونه را وړي ها فرمان په ځای به پی جی په هغه پیج کې وارکس یې وارکس به بیا څه لري ارتباط لري اوس یې زه درته کوم ښه پوه شو هغه موږ درته وکړو اوس ګوره دا موږ راوسته اوس زه څه کار کوم ګوره نیوز دي ایمیجز دي اباؤټ است صحیح شو که نه هر یو صفحې ته چې ته خوښه یې هغه صفحې ته تللی شو فریم په تروم ورکړه اوس ګوره یو البوم د عکسونو جوړومه ښه غوږ ونیسئ څه جوړوم البوم د عکسونو جوړومه د کومو عکسونو نه د فرمان عکسونو دي چېرته دي فرمان عکسونه خو دې درته معلوم دي که نه
دلته دی خان کم کم دی یو دادا یو دادا بل چی شی دی ذرا آواز اخلو مې څه ګډوډ مو راوا کدا تور تور بګراوندونه راخو دا سپین بیا ته بد کاریږي خان صحیح شو بس که نور هم راواخلم زبست ده صحیح ده کنټرول سی دا ټول عکسونه راخلم کاپی کوم هماغه فولډر ته راوړم کم ځای کې چې زه د دوی پیج جوړول غواړم ښه دلته رایټ کلیک پیسټوم یې ښه دا یوه کسته ده ورته هم کاپی ریپلیس یې کړه صحیح شو که نه یو ګوره د یوه کس نوم یو ده ښه دا خو زه اوس خو راغلی ده دې ته به نوم ورکړو څه شی دوه دې بل ته راځو بس همداسې نومونه ورکوو د عکسو ته ښه درې ځکه چې بیا ته نوم ته لیکل موږ ته جنجالېږي ښه دا یې هم څلور او دا بل هم څو پنځه شو دا یې شپږ ټول څو عکسونه دي بل عکس خو نه ده پاتې که نه مطمئن یې دا صحیح ده دا شپږ دانې بس که زیات یې کم بس دي اوس زه دلته یو پیج جوړومه بل د فرمان د عکسونو ګلری ده ښه صحیح ده عکسونو ګلری م ډیزاین ورکوم ښه صحیح جوړوم اوس ګوره راځو څنګه کار کوو زه نوټ پټ خلاصوو ښه بیا هم یو ځل ایچ ټی ایم ایل صحیح ده که نه او ایچ ټی ایم ایل بند هیډ دا اوس ګوره که هیڅ ونه لیکم کوم مشکل درته نه جوړوي ښه په موږ چې عادت هم وګرځېږي در سره پاتې ځکه دا ذره ټایټل او لیکمه چې څه شی فرمان فوټوز البوم صحیح ده که نه ټایټل کې دانې کړي او باکس سلاش ټایټل او باډي بی جی کلر ایکول ټو کم رنگ لایټ بلو صحیح ده د سره رنگ ورکړو او راځو بیډي به څه شی ورته وایي باډي به بیرته بند او کنټرول اس سپته دا کم ځای کې همالته هو فرمان ډاټ ایچ ټی ایم ایل ښه اوس ګوره فرمان ډاټ ایچ ټی ایم ایل په نوم باندې موږ یو صفحه لرو سره کوم ته صفحه ده خالی ده خالی ده هیڅ هم پکې نشته اوس زه غواړم د دې ټاپ مارجن لفټ مارجن ټول مارجن د دې زیرو کوم بیا عکسونه پکې راوړم بیا درته خیر چې ولې زیرو کوم صحیح ده که نه کمه دي ښه ټاپ مارجن که نا وخته شي مشکل خو نشته که نه یو رسمې ټاپ مارجن ایکول ټو زیرو ښه لفټ مارجن ایکول ټو زیرو او رایټ مارجن ایکول ټو څه شی زیرو ښه ول نشته رایټ مارجن شته د باټم مارجن شته ښه دا م وکړل اوس یو عکس راوړم د فرمان عکس د فرمان راوړم په دې ځای کې څه ور طریقه مه ایم ایج علیکم السلام نو راځو ور طریقو آی ایم جی سپیس ایس آر سی ایکول ټو څه شی ون ډاٹ بی ایم پی او ښه هغه اول تصویر څه شی او بی ایم پی او هغه ته هم فکر یې ویټ ایکول ټو سوپ ایکسل دوه سوه بسته او هایټ ایکول ټو څومره یو سل او شپېته پیکسل نه هغسې بیا ښه نه ښکاري تصویرونه مې داسې داسې تصویر هم مې راخیستي ښه چارکوټ نه دي کنټرول اس ثبتوم یې یو ځل ګورم چې عکس په څومره سایز کې راځي دومره سایز صحیح ده نه ده صحیح لګې باید اوږد پوه شوې دوه سوه نه دا څونه یو سل او اتیا نه یو سل او شپېته چې نه دا نور هم راکموو دا یو سل او څلوېښت نه عین یو سل او شل ښه داسې کوو چې عکسونه موږ په دې رقم ته راوستو داسې صحیح دي ښه او لږ ډېر لاندې شي دا ټاپ مارجن مې ناخ صفر کړي دي ټاپ مارجن شل پیکسل ټاپ طرف ته مارجن ورکړه پوه شوې چې بیخي لږ راښکته شي صحیح ده که نه داسې ښه که هماغه پاس کې د مووي نه دلته ښه ده کولی شي بیخي صفر کې همدومره صحیح ده اوس دا بل عکس د دې څنګ کې راوړم خو د لږ فاصلې سره صحیح ده اینډ این بی ایس پی نن بریکنګ سپیس ښه باردر رښتیا ورکړو باردر مو پرېښودو باردر ایکول ټو سو پیکسل یو پیکسل بار درو اینڈ ان بی ایس پی کنٹرول سی کاپی کنٹرول وی پیسٹ بس نا یو ځل سیو کو ګورې ښه ها نا کومه ده فاصله کومه خو صرف فیصد ده ښه ون ډاٹ بی ایم پی مرا وړو تم ټو ډاٹ بی ایم پی نه دا که نور جی بی جی دي تنا یو بی ایم پی او کنه دا کوم دام خراب کوه هغه ونم بی ایم پی او تنا هغه ون بی ایم پی او نور ټو جی بی جی شو اوس پر دوم دلته راغی صحیح ده دونه فاصله کې کومه نه ده ښه دریم هم ځان دلته راوستل غواړم سلارم هم پنځم هم شپږم هم جهیږي که نه څلور تنې نور هم درست که نه جهېدل بیا فاصلې ورکوم ښه
اوس راخلو دلته کنټرول سی کاپی کنټرول وی پیسټ. ها دا کم تصویر درې بیا پیسټ دا یا سلور بیا بیا پیسټ پنځه بیا ځل بیا پیسټ دی شپږ دا تصویران مراوړه صحیح شو. د فرمان د تصویرانو چې شی راغی لیست راغی سپیسونه زیات دي لږ لږې کمه وو چې دا ټول پکې ځای شي. ښه راځو په دې ځای کې ورته وایو چې دوه سپیسه چې له دې نه کم کړو صحیح ده که نه؟ دوه سپیس هم له دې نه کم کړو او دوه سپیس هم له دې نه کم کړو او دوه سپیس هم له دې نه کم کړو دوه له دې نه هم کم کړو صحیح شو که نه؟ کنټرول ایکس دا راکټ کړو او چېرته راوړو دلته راوړو. ښه چې ترتیب یې برابر شي سیو اوس راځو دا تصویر باید بېرته هغه ځای کې ورسره راشي. ښه دا بل ولې نه دوه نور هم کم یا بیا به کم کړو سو سو دوه دوه به کم کړو نه سوزي صحیح ده که نه؟ سیف دا راخلو اوس ورو رفتش دا بل ولې نه جیږي هلته اوس هم نه جیږي که نه؟ سو سو کم و بل دا ده که نه؟ دا به م کم کړو دا به م راواخلو کم بی کړو دا به م راواخلو کم بی کړو او دا هم راخلو کم کنټرول ایس ثبت یې کړه اوس یې رفتش کړه اوس صحیح شو که نه؟ اوس زه وایم چې دا تصویران دې موو شي حرکت ته ولري داسې صحیح ده که نه؟ دا ټول زه په مارکیو ټک کې نیسم. ښه د دې ټولو امیجونو په سر کې زه مارکیو ټک خلاصومه او د دې ټولو په آخر کې راځم دلته بکس لږ مارکیو راخلم بندومه خو دې شاته بی جی کلر ورکومه مارکیو بی جی کلر ایکول ټو څه شی بلک رنګ ورکم صحیح ده که نه؟ که لایټ ریډ رنګ ورکم لایټ ریډ صحیح ده. کنټرول ایس سب وکړو اوس ګوره راخلو ریفرش کوو یې. ښه دا هم ورسره بکګراوند کړه صحیح ده که نه؟ دا تصویران درسه روان دي دا رنګ ډېر تیز ده. ښه ښه نه ښکارېږي ښه ښکارېږي ما لایټ ریډ ورکړی ده دی ول نه پېژني څه شی ورکوم نه مجنټا به نه ورکوي بلک رنګ ورکوي بلک ښه ده. ښه ښه ده که نه؟ تصویران هم بلک وي بلک بکګراوند کې بیا ښه ښکارېږي. ښه داسې اوس ګوره دا مونږ راوړل صحیح ده که نه؟ په دې شکل سره اوس زه راځم لاندې یو فریم ورته جوړوم زه دا ټاپ یې بېرته صفر کوم. ښه ټاپ مارجن بېرته څه کوم صفر کوم صحیح ده که نه؟ دا تصویران دې دا به اوس داسې راځي لاندې ورته څه جوړومه یو فریم جوړومه دا باډي کې د مارکیو نه را لاندې آی فریم نیم ایکول ټو څه شی ټیسټ ټی مثال فریم نوم څه شی شو ټی نیم نوم هغه د اختیاري نه نوم کې خو چار شی ولیکې که نه؟ نوم ده ته خپل فریم ته نوم ورکړه ویټ از ایکول ټو څومره پیکسله پنځه سوه بس لکه غټې کړو نورم دا غټ بې کړو اوس اته سوه پیکسله بې کړو. ښه هایټ ایکول ټو څو پیکسله نه بیا هغه تصویر پکې هغه کې مشکل جوړوي سل فیصده نه کومه پنځه سوه پیکسله صحیح ده. کنټرول ایس ثبته وي اوس ګوره یو فریم لرو دلته په دې صحیح ده که نه؟ زه وایم دا سنټر ته راشي پوه شوې او را واخلو دلته به سنټر ټک خلاص کړو او د دې نه به لاندې او سنټر ټک وسو پک. ښه اوس ګوره فریم راغی سنټر کې اوس زه وایم یو کار بل کوم ګوره دا تصویران دي زه وایم چې دا هر تصویر ته پوینټر وروړمه لاندې دې راشي دلته دې راشي کلیک پرې وکړم دا لاندې ښه خو چې دا پوینټر وروړمه دا دې ودرېږي دا څنګه کوو دا حرکت دې ودرېږي دا اوس ګوره جاوا سکرپټ کې موږ دا کارونه کوو. ښه څه شي کې جاوا سکرپټ کې چې زه پوینټر دلته وروړم دا دې ودرېږي دا درېږي نه درېږي زه وایم چې دا پوینټر آر یو ته وروړمه پوینټر دې عملته ودرېږي که نه؟ اوس د دې په خاطر موږ دا مارکیو ته کوډ کوو. ښه څه کوو مارکیو ته د جاوا سکرپټ کوډ کار کوو خو بیا جاوا سکرپټ خو موږ مضمون لرو جدا ورباندې خبرې کوو. ښه خو فعلا د پاره زه وایم چې دا کار وشي مارکیو ته راځم ورته آن ماوس اوور آن ماوس اوور کله مې چې دلته ماوس وروړ نو څه وکړه د
this dot stop دا سو کا بند کا خا او سیمی کولن ڈبل کوٹیشن اوس کو کنٹرول صاف کا خا رازو گورا دا مون تصویران دی رازو ریفریش کو صحیح دا کنا ز کچیر دل تا پوائنٹر رازی دا بدری کی گورا خا ولی نظر دا ہاں باید ودری خا آن ماوس اوور ایکوال پاتے کنا پوزیش میں آن ماوس اوور ایکوال ٹو دس ڈاٹ سٹاپ صحیح شو اس دارا خدا ریفریش کو ہوئی خا اس گورا ودری دا کون ندری دا ولا مینا ور ماوس می دسر اتیر کنا دلتا ماوس لاڑ جدا ودری دا خا اس گورا زی بیا ریفریش کو مخو غونی سر روان دی کنا ها اوس گورا خان پوائنٹر ودی خاتن راوی گورا خان روان دی کنا کنا دی روان اوس گورا خان ودری خو چې پوائنٹر دی خورا ونم زم بیا دی روان شي دل دا وسنګ ورته کو گورا دا خو چې پوائنٹر مرا ودری دل صحیح ده کنا ماګه کاری وکا نو دل دا گورا مونږ بیا جاوا سکرپټ کې امدغه سو شان وایو خان ډاینامیک کنټینټ جوړول دی خو هدف سمو دی وس تراغه دی خاتن دا تراو چې لکس جالب شي خان ان ماوس اوټ چکل ماوس لدی زین وزی مساوی کچی شی وکا دس ڈاٹ سٹارٹ دا بیر دا سو وکا سٹارٹ کا سٹارٹ کونو فنکشن دا پا جاوا سکرپٹ کے تیار خان کنٹرول اس سب تکا اس رازہ دارا واخلا ریفریشی کا خان اس گور روان دی چھو پوائنٹر ور تراوڑی او دری گی ما چھو پوائنٹر لرے کے بیر تزی سید کنا زو اس گور دا رازو ہاں زیم چھ دا اس لینک ور کما ہر تصویر چھ کلیکو کما دا دی دل تراش سید کنا رادشی کدی رانشی رادشی نو دل دوس اے ٹاک جوڑو خا کلا میں چھ کلک پہ ہوکا نور تیم دا اول اے سپیس ایچ آر ای ایف ایز ایکوال ٹو چی شای دا کم تصویر خلاص کی ون ڈاٹ بی ایم پی خا دا دے کم خلاص کی ون ڈاٹ ای بی ایم پی ٹارگیٹ ایکوال ٹو چی شای آنم چی شای دا ٹی آفری پا دے فریم کے دے خلاص کی اور آشا دا دے سپیس نو روس تاو کدے سپیس نو مخ کے دے سپیس نو پاس پہ مند کون کانسرٹ کم سو دل دل دا اے صحیح شو دل تا دا دین او روس تا راشا خا آغا دے یو سر ارتباط ورکا دل تا اے سپیس ایچ آر ای ایف ایس ایکوال ٹو کم تصویر ٹو ڈاٹ جے پی جی دا خا او ٹارگیٹ ایکوال ٹو ٹی پٹی کے اخلاص کا او دے سپیس نمخ کے کنا اے ٹاک بند کا وہ سی اوکار بلکو کنٹرول اس دا غنا کاپی و باسو خان دا این سب و سار چرتا دا لی کرکو راوڑو ایدل تا کنٹرول بیدل دے پیس کی دا آری امانس کے لگ فاصلہ ور گئی دا بخا خبر ای خان چھے بیا در تا ایڈیٹ کو لیونے مشکل کی خان دا راوڑ دا کم تصویر خلاص کی درے خو دل تا اے بیر تسو ہوکے بند کی دا دی سپیس نرالان دے بیا کم یو سالور سایدہ کنا او دل تا اے ٹک بیر بند کی اور ازو دلتا کم یو پینزه شو کنه انزه دار جی پی جی اور راش دلتا دا دین و روست دا پند که آخری پاتی شو اور ازو دلتا چی شه ہو کئی شپاگ دا کنه دو آقا چه مو دو آقا چه بکلی بی خا دا دا شه هم خیر نا دا بریکیٹ دی خا انگل بریکیٹ دی دی تا وای اور دل بس خلاص ہو اے بابا سیر تم پاس نہ کر پاس بند کرے گا صرف کو اس گورا ریفریش کا ہاں رازو دلتا تصویر اندے رازی صحیح دا کنا خیر او مشکل لا مشکل لری کنا کنے لری ہاں ابھی بھی کے مشکل لا نور کے مشکل نشتا ہاں ڈیر کٹ کوالٹی والا تصویران میں راوڑی دی بعد ما تصویران سے کڑی ہوئی ورڈو کے اندر سے سارا راغ ہے صحیح نا تا غول لگا دی دو ہاں نا نا ڈیر لان نا ڈیر کو تکلیف نہ کرنا تھا ہاں نہیں لگے رہے
a space h r e f 1 dot bmp target is equal to chiche from chiche khone dira na pate da kana faza khair us be ugur kha target me likha da ha jis o we need to number pickade wala ha jo ze kis te wala target is equal to kha us gora dar azu tasviran dira khia tasvir rawanda ar tasvir jira pakha shu لاند فریم کې درته خلاصې نه نه خلاصې تاسو ګوره تصویرانو اندازه بده د فریم په اندازه جوړوي دا اوس دلته چې تاسو فوټوشاپ یا پینټ ته ضرورت لري خان چې دا تصویر مو باید څونه کړئ هم دومره دې د فریم په اندازه راشي یال ته دا اوس یې بیټرو ته سیټ کړئ خان دا تصویر ګوره دا وینئ دا اوس ګوره وړوکې دراغې پکې خان دا ډېر غټ دا نه راځي وینئ زکه هغه کوالټي ډېر زیات ایچ ډی دی خان ها دا کلیک وکړه هر تصویر چې کلیک کړئ هغه څه کیږي لاند راځي موږ تاسو وی خوده کوي نه خدا صحیح شو کنه دا اوس د دې البوم شو د دې تصویرانو اوس هغه ځای کې اته چې وای هغه چیرته واغه صفه موږ سره ای بی سی په نومه کې چې په نومه نه ای بی سی نه دا ټیسټ خو ټیسټ کې دا فرمان چې موږ لیکو خو د فرمان عکس چې راځي اوس دا فرمان عکس د نه راځي د فرمان په ځای د هغه پیج را خلاص کی خو نو راشه راټ لیکو کا اوپن ویت اوپن ویت ته چراغ لې په دې ځای کې نوٹ پیډ سره کم ځای کې دا فرمان کم ده دا احسان ده کنه دا فرمان ده 1 dot bmp است کته نه ورته ولیکل چې فرمان dot html ها اوس دا واخله اوس تر از خپل مین ویب سایټ دی خلاص کوم مثال ګوره کم یو ده نه مین دا دا ګوره دام خلاص کړه دا خو هغه مین صفه ده چې کلیک پیو ګوره ازي دا د نیو صفه صحیح ده کنه د دې ځای کې دا دی دا د هم چیشه ایمیجز دا هم چیشه اباوت اس صحیح ده کنه اوس دلته کې چیرې درازي فرمان باندې کلیک وکړه ته د فرمان په باره کې پیج راځي دلته کې اور اشاره کوي چې جدا جدا وګور نو په دې پوه شو چې مارکیو ټاک څه کار کوي هدف زموږ د مارکیو ټاک نو او د آی فریم ټاک راځي څنګه کولی شو ها اوس ګوره دا کار موږ د چیشه په ذریعہ سره وکړه آی فریم په تر باندې او دا حرکتونه هم چیشه په تر وکړل مارکیو خوشوسته باندې بیا ورته کوم ځخیره نو موضوع غواړم.